بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمندو لیدونکو او اوریدونکو او ګرانو هیوادوالو سلامونه او احترامات مې ومنئ. نن 28 د می کال 2026 چې د پنجشنبې ورځ سره سمون خوري د اختر دویمه ورځ ده. تاسو ټولو ګرانو هیوادوالو ته خپل د زړه له کومې د اختر مبارکي یو ځل بیا وړاندې کوم. هر هغه چا چې زموږ برنامه اوس تازه ګوري یا نن دا کیږي او زموږ لومړی د ورځې برنامه یې نه ده لیدلې، نو هغه ټولو ته د اختر مبارکي وایم. الله دې وکړي چې خپل کورنیو سره اختر مو په خوشحالۍ پیل کړی اوسي. راځو موضوعاتو ته. ټول موضوعات نړیوال دي او تاسو ته معلوم دي چې ټوله قضیه ډیره کړکېچنه ده، پیچیدلې ده، او ځکه چې مقابل لوری چې دی، یعنی د ایران ته مقابل لوری امریکا چې دی، د یو مجنون، یو د لیوني لاس کې دی چې هغه خپل د سحر او د مازدیګر خبرې سره مطابقت نه لري. همدا علت دی. او بل دا دی چې خپل اختیار کې نه دی. یو انسان لیونی شي، بل دوی د خپل اختیار کې نه اوسي، نو دا ډېر لوی ستونزې راوړي، لکه نن چې نړۍ په ستونزه کې ده او د ټول د بشریت سره لوبه روانه ده. ټول انسانیت او بشریت یرغمال دی د یو انسان چې هغه خپله یرغمال دی، خپل د یو فساد د دوسیې له کبله. نو په دې اساس باندې نن موضوعات ټول د ایران متعلق دي، د امریکې متعلق دي او په سیمه کې د دغې لوبو متعلق دي. لومړی خبر زما دا دی چې لینسي ګراهام د امریکا د کانګرس غړي چې د نتنیاهو خاص لابیګر دی، یهودانو ته لابي کوي، هغه دا ویلي دي چې پاکستان وزیر دفاع چې خپل د ټویټ صفحه کې کوم شی لیکلی و چې پاکستان به د ابراهیمي معاهده کې نه شاملیږي تر څو چې فلسطین په رسمیت ونه پیژندل شي او بیت المقدس د هغې پایتخت اعلان نه کړلی شي. نو ګراهام وایي چې پاکستان یو با اعتماده لوبغاړی نه دی، دا دوغله لوبه کوي او په هغه د منځګړیتوب اعتماد نشي کېدلی. دا رول باید ترېنه واخیستل شي او سویس یا د خلیج د کوم عربي مملکت ته وسپارل شي. نو هغه دا وایي چې پاکستان اعتماد وړ نه دی او دغه لوبه شروع کړې ده، دا دوه ګونې لوبه ده. همدارنګې امریکا د ایران پر بندر عباس کې د بندر عباس په هوایي ډګر باندې برید کړی دی، او همدارنګې ایران د امریکا یو ډرون راپرځولی دی. بر علاوه د هغه ډرون نه چې نور ورځ مې در تاسو ته ویلي. او دریم خبر دا دی چې د ایران غني شوي یورانیم ممکنه ده چین ته دا واستول شي، او دا خبره د بحث لاندې ده. تر اوسه تصمیم نه دی نیول شوی، خو اوس فعلا یعنی خبره دې خواته تللې چې ایرانیان ممکن دې ته رضایت ښکاره کړي چې چین ته که ځي لاړ دې شي، ځکه چې تیر ځلې په 2015 کې چې کوم معاهده شوې وه، هغې ځلې روسیې ته سپارل شوي وو، او دا ځلې دی وایي چې امریکا ته یې نه ورکوو، چین ته یې ورکوو. په ده باندې د دوی خبرې روانې دي، ممکن چې کوم تفاهم ته سره پرې ورسېږي. همدارنګې چین خپل نوي ماډل ډرون لویه دسته ایران ته سپارلې ده چې د ممکنه جګړې په حال کې د ده نه استفاده وکړي او ګټه ترې نه واخلي. راځم د امریکا د ایران پر بندر عباس باندې برید متعلق. دا خبر جینیفر ګریفن چې د فاکس نیوز خبریاله ده په خپل یو لیکل شوي مضمون کې دا ورکړی دی. هغه وایي چې د امریکا د دفاع هوایي د ایران پر جنوبي یا سویلي سیمه کې برید وکړ، او دا د برید لپاره د خپل د امنیت او خپل د ځان د دفاع لپاره یې کړی دی، ځکه چې د هغې ځینه دوی ته خطر او ګواښ متوجه وو. نو دوی د دې ګواښ لپاره مخکې نه برید وکړ او دا ځایونه ووهل چې دې کې وایي چې میزایلونه له منځه وړل شوي دي، او همدارنګې کښتیګانې چې غوښتلې ماینونه دغه کي هغه له منځه وړل شوي دي، او ویل چې د امریکا مرکزي قمنداني د نظامي د خپل د قواو د دفاع لپاره هر حدودو ته تللی شي، مګر هم
اوربان به نه ماتیږي. یعنی دوی روژه خوري خو روژه نه ماتیږي. دوی برید کوي، وار کوي، خو څنګ کې وی اوربان مات نه دی. یعنی دا ډیره یو ښکلې او داسې ښایسته لوبه ده که نه، چې راځي برید کوي، کشتیګانې وهي او بیرته اعلان کوي چې اوربان مات نه دی، اوربان په ځي کې دی، خو ما برید وکړ. په خپل دویم ټویټ کې، یو بل ټویټ کې جینیفر ګریفن لیکي چې دته ویل شوي دي چې په دغه حمله کې چې د ایران په کشتیګانو باندې وشلې، دا کشتیګانې په تنګه د هرمز کې د مینګزارۍ یعنی د بحري مینونو په کېښودلو په حالت کې وه، نو ځکه پې باندې برید وشو او دا ووهل شولې. او په بل دغه کې وایي چې سام یعنی سرفیس ټو ایر میزایل، د سطح په سطح میزایلونه چې دي، دا په بندر عباس کې په کشتۍ ولاړه وه او دا میزایلونه په هغه نصب وو. دا کشتۍ هم دی وهلې ده. دغه یعنی امې د دغې کشتۍ وهلې، امې په میدان هوایي ډګر باندې برید کړی دی، امې د میزایلونو کشتیګانې وهلې دي، خو اوربان نه دی مات شوی. دا ډېر جالبه ده چې برید شوی دی خو اوربان نه دی مات شوی. امریکا وایي چې نه، اوربان په ځای دی او بس بالکل چرت خراب نه کوي. دی وایي چې دا د سپاه پاسدارانو کشتیګانې وي چې هم دې کې میزایل وو، هم دې کې مینونه وو، او په عین حال کې دوی غوښتل چې د امریکا په قواو باندې حمله وکړي او دا د امریکا قواو لپاره خطر وو. نو په بندر عباس کې دوی پې حمله وکړله او دی هلته ووهل تر څو د آینده خطر د امریکایانو په مقابل کې دا له منځه وشوړلی. وی بعضې خلک وایي چې اوربان ختم شوی دی، خو امریکا وایي چې نه، تاسو مطمئنه اوسئ چې اوربان نه دی ختم شوی، اوربان خپل په ځي کې دی. مونږ خو هسې ټوکې کولې که نه، دا وارونه چې کړي دي دا خو هسې ټوکې وي. نو څوک چې ټوکې کوي نو بیا خو هغې کې څوک څه ویلی نه شي که نه. دا کشتیګانې چې وهلي دي، دا چې میزایلونه یې وهلي، چې ډګر یې وهلی دی، دا اوربان نه دی مات شوی. دا دوی ټوکې کولې، او که همدا کار ایران وکړي نو دی به بیا وایي چې دا خو ډېر شدید برید و، نو موږ خپل د دفاع لپاره دا کوو. همدارنګې سپاه پاسدارانو دا اعلان کړی دی چې کله دا عملیات شروع شول نو سایرنونه یعنی نغارې ووهل شولې او دفاعي سیستمونه متحرک شول او عکس العمل فی‌الفور وښودل شو تر څو د امریکا دا برید په شا وتنبوي او دوی کامیاب شول چې هغه یې په شا وتنبوه. او یو ځلې بیا سنټکام دا خبره کوي چې اوربان لا پر ځای دی او عملیات مقطعي او موقتي وو، د اوربان د ماتولو کوم اراده نه وه، به داسې ټوکې کولې. راځم بل خبر ته، هغه دا دی چې د چین وزیر خارجه دانګ ای وایي چې د انادولو خبري اژانس په راپور سره چې د ایران او امریکا احتمالي اوربند او تفاهم لیک باید د امنیت شورا نه تایید پر واخیستل شي تر څو د دغه قرارداد مشروعیت او اعتبار زیات شي، تر څو د نشوک شاته لاړ نشي. هغه دا غوښتنه وکړله، وی ویل چې دا اوربند باید د شورای امنیت نه پاس شي تر څو شرق الاوسط ته صلح چې راځي هغه دغه نشمته زلزله نه. او بله خبر دا ده چې په راتلونکې میاشت کې د شورای امنیت مشري چې ده دا د چین لاسته لویږي، دا به یو میاشت لپاره مشري، او په دغه یو میاشت کې دوی غواړي چې دغه رنګې دا قرارداد راشي او د هغه پاس کې لپاره دی چې شورای امنیت نه باید د دې قضیې تایید واخیستل شي. بل خبر دا دی چې څنګه تاسو معلومه وه د پس د دغه جریاناتو نه د تفاهم مسلې کې په ناکامۍ کې خبره بیا جنګ خواته تللو کې، نو ډونالډ ټرمپ خپل کابینه او امنیت شورای راغوښتې وه او هغوی سره یې ناسته کړې وه. د دې کابینې د ناستې نه پس د په رسنیو سره خپل په خبرو کې د ایران سره د مذاکراتو په هکله هم خبرې وکړي او ویل چې ایران سره زموږ مذاکرات چې روان دي دا مطمئنه نه دي، یعنی قابل د اطمینان او اعتبار نه دي، خو وایي چې وبشي انشاءالله، یعنی دا به وشي.
دا د وچ شوي نه دي خو وبه شي. بل دا خبره دوی کوي چې ډونالډ ټرمپ وایي چې د ایران د دولتي تروریزم تر شا ولاړ دی. د همدغې لپاره موږ په دې ټینګار کوو چې ایران باید اتومي اسلحه ونه لري، ځکه چې نړیوال ترهګرۍ تر شا د ایران لاس دی، مبادا د اتومي قدرت د نړیوالو ترهګرو لاس ته ونه لویږي. بیا بله خبره دا کوي چې زه فکر کوم چې ایران معاهده غواړي، خو څنګه دی دا خبره کوي چې د هرمز تنګی به د هیچ چا په کنټرول کې نه او دا به آزاد دی. بله خبره دا ډونالډ ټرمپ په دې خپل کابینه کې کړې ده، بیا پریس کانفرانس کې وکړه چې حتی که ایران یورانیم خپل ومسپاري یا له منځه یوسي، د غني شوي پیاوړي شوي یورانیم د هغه نه لاس په سر هم شي، د ده په مقابل کې بندیزونه او تحریمات له منځه نه ځي. دا ګوره دا اوس نوي یو شوشه ده، هره ورځ یو نوي شوشه اچوي دا سړی، ځکه خو تاسو هم چې دا لیونی دی. بیا بله خبره دا کړې چې موږ د ایران په مقابل کې دا کوم بریدونه متوقف کړل، دا د پاکستان په غوښته موږ وکړل. اشاره داسې ورکوي چې یعنې پاکستان خپل دنده نه ده ترسره کړې، ناکام شوی دی، او دا موږ د هغې په دا کړو، ځکه موږ بیرته جنګ خواته روان یو، ځکه چې پاکستان دا کار ونشو کولی. اشاره یې دا ده چې یعنې پاکستانه غوږونو تاوولو ته تیار اوسې، ستا غوږونه به زه تاووم، ځکه چې کار دې سم نه دی کړی. دا خو امریکا ورته ویلي وو که نه دا کار سم وکړه، دا خو امریکا ورته ویلي وو، اوس امریکا وایي دا خو ما ته هغه ویلي وو، نو په دې رقم ته یې اوس وهي. بیا ډونالډ ټرمپ دا خبره کوي چې جز له دې نه غیر له دې نه چې ایران معاهده وکړي او یا دا دی چې موږ د ده کار تمام کو، بله لاره نه لري، یا به دا تړون امضا کوي او یا به یې موږ وهو. او زما په نظر باندې دا د امریکې دا موقف نه تنها چې غلط دی بلکې دروغ وایي. دی که دا توان او طاقت نشته دی، که دا توان طاقت وای دی دا خبرې نه کولې، دی برید کوه، سیده واره کوه، دی اوس یرول کوي او د میز په سر باندې امتیازات ترلاسه کوي، به د ده نه علاوه نور څه کوم پلان دوی نه لري. نو په همدې اساس باندې دوی پر ایران باندې فشارونه راولي، او هلته تاسو ګورئ چې بایللی جنګ دا غواړي چې په کامیابۍ بدل کړي، او دغې معاهده چې ده دا په حساب د تړون د ابراهیمي د اسرائیل په ګټه باندې تمام کړي. ټوله برنامه ناکام شی په کامیابۍ غواړي بدل کړي. دا داسې مثال لري چې یو شی حرامي او تی په زوره نفر ته دا حلال دی خوره، او بیچاره هغه به پوهېږي دا حرام دی نه خوري، خو دا اوس حرام حلالول غواړي، او حرام حلالول دا بل کفر دی، سزای مرګ دی. نو د امریکا دا کار سره د دې سزا باید مرګ وسي. یو بل رسنۍ امریکایي دا لیکي چې د ایران سره په جنګ کې امریکا ستراتیژیکه ماته خوړلې ده، او دا ماته تر دې حده پورې دی ښکاره کېږي، ځکه دی که توافق کوي یعنې تړون کوي او ایران ته د هغه پیسې ورکوي چې کومې پیسې بندې دي او هغه وایي چې دا پیسې به ورکوي، او تحریمات بندوي د منځه وړي، نو دا خو د عجب جنګ و چې حکومت بدل نه شو، اتوم یې د منځه لاړ نړه، خاوره یې په لاس کې پاتې شوله، پیسې به هم خپلې اخلي انعام، او تحریمونه به هم معاف کیږي. نو دی وایي چې دا جنګ خو د ایران د سرګونې د نظام د چپه کولو په عوض د خو ایران لپاره لوی نعمت شو، او ایران خو په دې نه کامیاب راوځي، پیسه هم اخلي او بندیزونه هم پې باندې ختمیږي او دا سرخروی هم راوځي. نو دی دا وایي چې دا لویه خطرناکه لوبه موږ سره شوې ده. بیا بل امریکایي ډاکټر کارلسن وایي چې د ایران سره چې کوم دا جنگ شروع شو، دا په حقیقت کې د ایران د ماتولو نه بلکې خپله د امریکا د امپراتورۍ د له منځه تللو او د ماتېدلو یو برنامه او پروګرام دی، ځکه چې دا اما خواته روان دی. دا ورځپاڼه لیکونکی وایي چې خپل په توندو نظریاتو کې د ایران په متعلق او د امریکا متعلق ویلي دي چې دغه کم
حالات چې راغلل دا په ښکاره موږ ته ښایي چې دا د امریکا د امپراتورۍ د زوال آغاز دی، شروع ده، او امریکا به په دغه حالت کې نه پاتې کیږي او امریکا خپل هغه مقام او حیثیت د نړۍ په سطحه د لاسه ورکړی دی او نهایتاً تضعیفه شوی دی. نو دغسې حقایق خپله غربیان وایي، خو ډونالډ ټرمپ یې نه مني او ډونالډ ټرمپ دواړه خپې په یو موزه کې کړي چې زما جنګ وړی دی او زه به دا جنګ ګټم او ایران به سر د تسلیمي که ایران ګټلې ده خو سر د تسلیمي به ورځي، ځکه چې زه خو ډونالډ ټرمپ یم کنه، بوتل خان ډونالډ ټرمپ یم. نو بالکل د دې په دې باندې باید مزاحي پروګرامونه جوړ شي، ځکه دا دومره جدي خبرې، کشتار، قتال او نظامونه چپه کول، اما خبرې ټولې د مسخرهګۍ روانې دي. هیله ده چې برنامه وګورئ، خوښ کړئ، دوستان سره شریکې کړئ. تر بل برنامې چې بیا ستاسو حضور ته حاضرېږم، تاسو په لوی پروردګار د عالمیانو سپارم، وما علینا الا البلاغ.